الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الترجمة بدي مباركة دورك منغا بسورة الأعراف كي ليو بسورة الأعراف كي منغا دري نوي نمبر آيات ترسي دليو تريان مي نهما سيبارا سورة الأعراف تريان مي نمبر آيات دري نوي نمبر آيات باني منغا ولالو ننبا إن شاء الله دا چوران مي نمبر آياتنا دا الله سبحانه وتعالى پا توفيق سرا او داغا پا رحم او كرم سرا با إن شاء الله شوروكو او الله سبحانه وتعالى دي دا مهنت دا کوشش دا زمون قبول کی او الله دي منغا قرآن والاو کی وگرزي او الله دي قرآن سفارش منتا دا قیامت پورز نصیب کی. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي أو ندلي قلي من غيو كليتا يو بيغمبر. واسأل الله سبحانه وتعالى كتاب استيادي اغترشي ويتونو كي دا بينزو انبياو واقعي الله راولي مختصر چي دي پیغمبر سا دعوت کرو دا قوم رد عمل سو انجام سو الله سبحانه وتعالى دا مختصر بيان کرو. نوز دا دين بعد الله يو قانون بياني الله يما چي هر کل يو پیغمبر لگلي او خلق دا غم مخالفتو كي او پا خفل گمراهي كي پراتي نو الله پا غوي باندي امتحانون راولي، غریبی پی راولی، محتاجی پی راولی، بیماریانی پی راولی، دا دید پارا چی دوی واپس شی اللہ تا. دم دا اللہ رحم و کرم دے چی دی انسانان لے اٹنگ ورکی چی در واپس کی گی اللہ تا. خوچی کلم دوی پا دی شرک بانی مضبوط پاتی شی. خانو اللہ سی چلو کی دا اللہ سر بین اشنا طریقہ دا. آگا داری چی اللہ دا دوی آگا غریبی آگا تنگ دستی با پراخی کی بدل کی. روغ سیتون والا ورکی، نعمتون والا ورکی. دوی پا خپلو گناونو کی خمشی اللہ را ونیسی. اللہ وی ما ندے لے گلے پا یو کیلے کی یو پیغمبر اِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ مگر ونی والمنگا اسیدن کی داغی پا تکلیف دا مالو پا تکلیف دا بدن کی ہر قسم تکلیفون پی اللہ راولی لعلهم یضرعون دید پارا چی دوی اجزیو کی اللہ تا چی اجزیو نکڑا ثم بدلنا مکان السیئت الحسن بیا ببدل کو منگ پا زید تکلیف خحالات حتى عفو ترديشي دير بشدوي وقالوا ويبي قد مس آباءنا الضراء والسراء يقين رسيد ريدي بلاران وزمن تتكلفون او خشالياني داس زالمان خا ما خوي كان لك ساد مخي الله بامتحانون روز تدوي ببوانشو الله بولا تكلفون بيا پا خوشحالو که پا نعمتونی که بدل کنو دی بسوی یارو ایز اون پلار نکه بانیم دا حالات را گلی و پوخا اگوی بانیم سختی را گلی پا اگوی خوشحالی را گلی خپل دینی گوره نده پریخو ده نو تاسم گوره با دی خپل دین مضبوطو سی اللہ سوی فا اخذناهم بغتا نراونی والمنگوی ناسا پا دا وهم لا يشعرون وغینا پویدل وز دعوت ایمان و تقواتا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا أو ككلوا لو إيمان راولي وتقوى كريوي لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض خامخا راكو لو كريبوي من باغوي باندي بركتنا داسمان ودزمكينا قولوا كتاب سغواري
چې الله ستاسو په مال او اهل او عیال او ځمکه او هر څه کې برکت واچوي. د اسمان برکت، د ځمکې برکت هغه په څه کې دی؟ په توحید او په تقوا کې دی. کلي والو خو داسې ونه کړو، ولیکن کذبو، مگر هغوی دروغجن وګڼل پیغمبران، فاخذناهم بما كانوا یکسبون، نو راونیول موږ هغوی په سبب د هغې چې هغوی به کول. افامین اهل القرى، آیا دا کلو والو د دې نه بېغم دي؟ ان یاتیهم بأسنا بیاتا، چې رابشي دوی ته عذاب زمونږ په شپه کې، و هم نائمون، او دوی به ودی. الله وایي که چې دا کلو والو بالکل بېغمه پراته دي، ولې داسې نشي کېدی چې الله ته سو دی او زه عذاب راولم؟ اوامین اهل القرى، او آیا فأمن كيدي كليوالا، أن يأتيهم شراب شدويتا بأسنا عذاب زمنجا ضحا فوخد ساخ، وهم يلعبون وديب لوبكي. الله يجدي سمك ولا شم سيدا ورزي عذاب راو لما وديب دي دنيا كي مصروفة يوكدم راونيس. أفأمنوا مكر الله، آية بيري دي دويد تدبير دا لانا دا ګوره، د الله د تدبیر نه او د الله د عذاب نه به بیری کیږي نه، دا به نه وزه مطمئن کې چې بس ما باندې هیڅ شي راتلی. ځکه الله سوی، فلا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون، بس نه بیری کیږي د تدبیر د الله نه مگر تاوانیان قوم. اوس الله په دې روانیت کې انسانانو ته او ټولو ته دا خبر ورکی چې ګوره ویریږي، پوخانی ما څنګ تبا کړي دي. اولم یهدی للذین یرثون الارض من بعد اهلیها، آیا نه ده ښکاره شوي هغه کسانو ته چې په میراث کې اخلي ځمکه وروستو د اوسیدونکو د هغې نه؟ پوخه کوم قومونه چې تبا شوي دي، بیا پسې نور خلک راغلي دي کنه. الله وی دې خلکو له پکار ده چې وروسته به راغلي دي او دا ځمکه ورته پاتې شوې ده، سوچ دې وکړي په دې کې. الو نشاء اصبناهم بذنوبهم، که وغواړو موږ وبرسو عذاب دوی ته په سبب د ګناهونو د دوی، ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون، او مور وو موږ په زړونو د دوی نو دوی نه اوري. تلك القرى نقص عليك من أنبائها، دغا كلي دي بيانو من بتابان دي دخبرون داغينا، ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات، أو يقينا راغلي وغيت رسولان زمن بخكارات دليلون، يا أو يقينا راغلي وغيت رسولان داغوي بخكارات دليلون سرا، فما كانوا ليؤمنوا ننوغي شيمان راولي بما كذب من قبل، فدي وجه چه دروغ جن گنلیو دوی پاول کی. پیغمبرانو ته دروغ جن ویلو، وحی ته دروغ جن ویلو. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين، دغشان مهر وي الله فزلن دكافران، وما وجدنا لأكثرهم من عهد، أو ندي من دلي من دير ددوي دبارا پورا والي دلوز. الله يكسر بك لوزون ني پورا كري زكو خلال تبا كري. وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين، أو يقينا من دلی دی منگ زیاد د دوی نه خامخانا فرمانا. اوس د بنی اسرائیلو د فرعون د موسی علیه السلام اوږده اوږده واقعات به پکې الله راوړي. په اول کې به لنډ خلاصه الله بیانوي، بیا به د هغې نه بعد د موسی علیه السلام د بنی اسرائیلو سره بعض واقعاتو ته الله اشاره کوي. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا، بأولي قمان قورستو دين موسى عليه السلام بمعجزات زمن، إلى فرعون وملئه، فرعون وغتان دقوم داغتا، فظلموا بيا نزلموا كدوي باغي سرا، إنكاريو كداغ معجزونا.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين نغورة سنغشو انجام دفسات كونكو وقال موسى اوي موسى عليه السلام يا فرعون اي فرعون اني رسول من رب العالمين يقينا زبي غنبر يمد ترف رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق لا يقيم نبوي ما بلا باندي مقر حق خبرا وبيغمبران خو لازم بلا باني حق خبروي دروخ خو بنوي إذا كيش الله يساتي لدينا وشت خلقتي قد جئتكم ببينة من ربكم يقينا راوني دما تاسو تخكار معجزات ترف درب ستاسنا فأرسل معي بني إسرائيل نولي كما سر بني إسرائيل قال وي فرعون إن كنت جئت بآية كترى غلي بيوي معجزي سرا فأتي بها نرولاغا إن كنت من الصادقين كي تدانشتنونا أخيغ معجزة فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين نغزار كر موسى عليه السلام امساخ بلا نناسب ازدها شواخ كارا لوي مارتي جول شو ونزع يده او روي وستل اسقبل فاذا هي بيضاء للناظرين نناسب غسب وكتنكتا قال الملأ من قوم فرعون ويغتانو د فرعون د قومنا إن هذا لساحر عليم يقينا دا خامخا جادو قردي دير بوها قول جادو يوتوي ظالمانو وجدا دا عوامو دا دوكا كولو دا باربا فدي حق دعوت باني سنوم خو يكدي كان بدنامي بي لكا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بزمانه كي وګوره هغه سړي ته به صحابي وي چې چا به حق دین بیانو کله به ورته لیونۍ وي کله به ورته کوډګر وي کله به وي په د پیریان دي او زمونږ د زمانې پورې زمونږ د دې وخت پورې اوس هم اهل حقو سره د مقابلې یوه طریقه د باطل پرسو دا ده چې هغوی بدناموي نو ګوره کله چې مونږ د توحید مسله بیان کړو د تابعداري مسله بیان کړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډایرک په مونږ ټاپو لګوي دا وابي دی خو دا عوام ګوره خصوصي خبرو نه چې دا وابي څه ته وایي وایي دا جي وابي دی او دله جي د پلاني ملک نه پیسې راځي او دی جي بې مذهبه دی او دا بد مذهبه دی او دی د امامانو ګستاخي کوي او دی علماو ته کنځلې کوي ټول دروغ خو دا د څه دپاره دا خبرې کوي چې څوک د ده دې حق ته غوږ کښېنلي نو ګوره دې ظالمانو ډایرک په موسی علیه السلام باندې دغه دغه لقب کیخو او په دې دغه دعوت بدنامو ویده چې دا خو ډېر پوه جادوګر دی یرید ان یخرجکم من ارضکم غواړي دی چې وباسي تاسو د ځمکې ستاسونه فماذا تأمرون نسو حکم کوی د ده په باره کې ګوره دی دویم خباست دی اوس د عوام راګرموي وایي دوی ګوره تاسو د دې ځمکې نه وباسي لکه نن سبا بعض مولیان وایي که نه وی د پلار نیکه هغه مذهب دله ګډوډ کوي د پلار نیکه لار د باندې پرېږدي ګوره تاسو پښتانه مضبوط اوسئ په دې باندې دا بعض مولیان عوام راګرمي دویم دغه چل کوو عوام یې راګرمول وی ګوره دا موسی علیه السلام او د ده ورور هارون علیه السلام د دې دپاره راغلي چې تاسو مې د ځمکې واخلي نو تاسو څه وایي قالو وی هغوی أرجه وأخاه مهلة وركدتا ورور ددتا وأرسل في المدائن حاشرين أولي قب خارون كراجم كونكي يأتوك بكل ساحر عليم رابو لتاتا هر جادو قردير فوها لولو جادو قرد خارون راجم شو وجاء السحرة أو لا أوراغ للجادو قر فرعون تا وجاء السحرة فرعون أوراغ للجادو قر فرعون تا قالوا ويوي إن لنا لأجرا يقينا من لرب خامخا مزدري إن كنا نحن الغالبين كشو من قزور ور
جادوگرانی وګوره موږ له سم الله کې قال وی فرعون نعم واو و انکم لمن المقربین او یقین انت سبقام قاد نږدې کړې شو نه ماته خاص درباریان بدنه جوړ کم قالوا یغوی یا موسی موسی اما ان تلقی و اما ان نکون نحن الملقین یا و غرزوت او یا بشو منگا غرزونکی ګور ادب وکړو د موسی علیه السلام دا خبره دلته یاد ساتي دیز کی چې کله مقابله شروع شو جادوګران وی موسی علیه السلام ته ته گزاری که منگی گزارو کو نو دا ادب کړی دی ادب دلس خو الله غوی نه غټ خلک جوړ کړو دا ادب نه ادب دا انسان ډیر اوچت ډیر اوچت انسان ته جوړیږي دغه انسان نه چا کې چې ادب وي او بیا چې ادب د دین کوي او ادب د علماو کوي تپوس مه کوه الله ته د اسمان ستوری جوړوي موسی علیہ السلام ورته څه وویل قال وی موسی علیہ السلام القو وغرزوی تاسو موسی علیہ السلام دا غوښته چې دوی خپل کرته بوکړي خو جادو دی بیا به پسې زه هغه خپل کار وکړمه چې کومه معجزه ده الهي د الله د طرف نه ده نو دوی دا جادو به ټول ګډوډ شي فلما القو نو هر کله چې وغرزولې هغوی همساګانې او رسۍ سحروا اعین الناس نو جادوی وکړو په سترګو د خلکو واسترهبوهم وویرول هغوی وجاءوا بسحر عظیم او رای وړو لوی جادو واوحینا الی موسی او وحی وکړه منګ موسی علیه السلام ته ان القی عصاک او وحی وکړه منګ موسی علیه السلام ته ان القی عصاک چې وغورځو امساخ پله فاذا هی تلقف ما یفی کون نو ناساپ هغې تیرول هغه څه چې دوی جوړول ا د دوی هغه همساګانې او هغه پړي چې خلکو ته ماران ښکارېدو ټول یې تیر کړو فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون نو ښکاره شو حق او بېکاره شو هغه عملونه چې دوی کول فغلبوا هنالک بس پرشو الفرعونیان پا دغزی کی وانقلبو صاغرین او پشو زلیلان و القی السحرة ساجدین او غرزو لیشو جادو گران سجده کون کی داغ ادب اغا سرات تی ادبی دا موسیٰ علیہ السلام کرده و سحر کاپیرانو جادو گرانو بیا باقام لده شیدانو قالو ویوی آمنا برب العالمين إيمان راوڑي دي منغ برب العالمين رب موسى وهارون چه رب ده موسى و ده هارون عليهم السلام دي وزاحتي وكو چه رب العالمين سوك دي وجده چلت فرعونم زانت رب وي كانون وي وي آغا رب وي كم چه ده موسى و ده هارون عليهم السلام رب دي قال فرعون اي فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم أي إيمان راولو تاسو پا دبان دي مخي دا دين چي جازتو كم تاسو تا إن هذا لمكر مكرتمو في المدينة تاسو يقينا دا خامخا چل دي چي جوڑ کرده تاسو پا خار کی لتخرجو منا أهلها دا دي دا پارا چي وباسي تاسو دا دي نوسيدون کی دا دي دير تیز ذهن والا انسانو دا فرعون اوس وګوره څنګه دا خبر راته وکړه خه خه وې تاسو د موسی علیه السلام سره میلاو وی ملګری وی شریک ګیم مو کو شریک چاله مو چلو چې دا خلک وباسي فسوف تعلمون نزرد جبو وبشي تاسو لو قطعن ايديكم وارجلكم من خلاف خامخا پریبکم لاسون استاسو اخفی استاسو ردو بدل ثم لأصلبنکم اجمعین بیا بخامخا پانسی کرم تاسو طول امسم مؤمنانو قالو یغوی انا الى ربنا منقلبون یقینا من قبل ربتا ورگرزی دنکیو ملمکا ملم کنو اسیب اللہ لزوین زمو خدا غرمان دی چه اللہ سلام علاوش وما تنقیم مننا او بد نگنی تا زمننا یعنی ستا دشمنی زمن سر پا دیدا الا ان آمنا بی آیات ربنا لما جاعتنا
مگر دا خبر چی ایمان را وڑی منگ پایتونو درب زمنگار کل چرال المنگتا ربنا افرغ علینا صبرا ای ربا زمنگرات توی کپ منگ باندی صبر و توفنا مسلمین او ملک منگ مسلمانان وی دیسی ویلی کی گی باز تاریخونو کی وی شریف پا دغه ورځ په کوم ورځ چې د جادوګرانو خپل کرتب خو موسی علیه السلام سره مقابله وکړه وی په دغه ورځ تقریبا شپږ لکه خلکو په موسی علیه السلام ایمان راوړه شپږ لکه خلکو او د حالات چې کله پته ولګېده د موسی علیه السلام د دې دعوت نه بعد د حالات بدل شو د دې پته د فرعون او د هغه د درباریانو ته ولګېده نو هغوی بله خبره شروع کړه وقال الملأ من قوم فرعون او غټانو د قوم د فرعون اتذر موسى وقومه ای پریدی ته موسی علیه السلام او قوم دغه لیفسدو فی الارض د دې دپاره چې فسادونه وکړي په ځمکه کې ویذرک و آلهتک او پریدی تا او معبودان ستا فرعون یې را ګرم کړو ښه وي دی به ګرځي او دا بې ادبیانې به کوي ستا قالوا فرعون سنقتل ابناءهم زردجي قتل بكو زامن ددوي ونستحيي نساء او موجون دي ببريد زنان ددوي وإنا فوقهم قاهرون او يقينا من دباس ددوي زور وريو دا فايدة ساتي چي بني اسرائيل دا فرعون دلاسة دوزل دا قتل او دا مرك سر مخامخ شوي دي يوخو آغا وقت كله چي موسى عليه السلام پیدا كيدو فاورس كان لكان دوي وجيري او دويم دازي دي قال موسى لقومي اوي موسى عليه السلام خبل قومتا استعينوا بالله واصبروا مرست غوالي دالانا وصبر كوي ان الارض لله يقينا زمك دالادا يورثها من يشاء من عباده فميراس كي وركي تالر جيو غواري دخبلو بندگانونا والعاقبة للمتقين او خان جام دا متقيانو دا پارده قالوا بني اسرائيلو اوذينا من قبل ان تأتينا تكلف راكري شويده منتا مخي درات لوستانا منتا ومن بعد ما جئتنا ورست درات لوستانا منتا اغوی دیسی د ناومیدی خبره وکړه چې ستا د راتلو نه مخکې د پیدایش په وخت کې موږ ته تکلیف را رسېدلی او کله چې ته پیغمبر شو بیا تکلیف دی قال وی ورته موسی علیه السلام عسى ربکم ان یهلک عدوکم نږدې ده رب ستاسو به هلاک کړي دشمن ستاسو ویستخلفکم فی الارض او نائبان بكتاسو بزمككي فينظر كيف تعملون نقوري بجي سنگ عملنا كوي دالا دا وادر اشتينيشو داود و سليمان عليهم السلام دا مصر باچانشو خادرشان دا يوشع بن نون بقيادت كي بيت المقدس فتحشو فرعون غرق شو بن اسرائيل تنجات ملاو شو اطول اغا موسى عليه السلام جي كمي خبر اكده اغا الله رشتيا اكده ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين أو يقينا راوني والمنق فرعون يان بقحتنو ونقص من الثمرات أو بكم والد ميو لعلهم يذكرون ديدا بارجدوي نسيت واخلي فرعون تقول خبر خارش وشي موسى عليه السلام ده الله نبيله خو بیا په کبر او غرور کې راغی او انکار یې وکړو الله هغه او د هغه په قوم باندې قحط سالي راوسته کیدی چې دې سره توبه وباسي خو هېڅ فایده یې ورنه کړه بیا الله هغوی ته امن او عافیت او خوشحالۍ ورکړه ازمیښې پرې راوستو دوی په تکبر کې نور هم زیات شو او چې کله به بیسي سخت راله وي دا د موسی علیه السلام او د هغه د ملګرو دلاسه او چې خوشحالي به راله وي دا خو چې زموږ د اعمالو نتیجه ده او موږ د دې حقدار یو الله پې بیا قسم قسم عذابونه راوستي دوی بیا مجبوره شو چې موسی علیه السلام پسې لاړو او یې خپل رب ته ووایه چې الله زموږ دا عذابونه ختم کړي الله چې بیا هغه عذابونه ختم کړو دوی را بیا راواپس شو هغې ته دا به هغه حاصل ذکر کړو د ایتونو کوم چې راروان دي سوی الله
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه نو هر کله چې براغلل دوی ته ښه حالات ویل به دوی ده چې دا زموږ دپاره دي و ان تصبهم سیئه او که وبرسېدو دوی ته معمولي شان تکلیف یطیرو بموسی ومن معه نو بدپالي به یې نیوله په موسی علیه السلام او په ملګرو د هغه الا انما طائرهم عند الله يقينا سپيره والي د دوی د الله سره دي ولكن اكثرهم لا يعلمون او مگر ډیر د دوی نه پوهیږي دومره تکبر کې ورننوتو الله ولا حالات بیا برابر کړو چې دوی په دې ګناهونو کې ورننوځي دې درجې ته تکبر ورسېدو وي که ته هر دلیل راوړې نه منو وقالوا ودوی مهما تأتنا به من آية هر هغه شی چې ته راوړې موږ ته هغه یو نښه لتسحرنا بها د دې دپاره چې جادو کې په موږ باندې په هغې سره فما نحن لك بمؤمنين نو نه یو موږ په تا ایمان راوړونکي څه په انکار وکړو الله پهم بیا سم عذابونه راوستو فارسلنا عليهم الطوفان نورا ولی گلو من پاغوی بان دی توفان دی توفان نجدی وجی را طول تبا کرده والجراد و ملخان والقمل و سپگی والضفادع و چندخان والدموینا آیات مفصلات نخید جدان جدان دا عذابون پی اللہ را وستیو فاستكبرون ليكردوه وكانوا قوما مجرمين وديقهم مجرمان ولما وقع عليهم الرجز او هر كلتي بواقش بديبان دي عذاب دي عذابوننا قالوا يا موسى ادع لنا ربك ويبدو يا موسى اغوار منغلر دخبل ربنا بما عهد عندك فالسبب داغي تواده كرد تاسرا لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك كالري كتا زمنغن دا عذاب دعا سرا خامخا ايمان براورو من پتا ولنرسلن معك بني اسرائيل او خامخا وبلي كتا سرا بني اسرائيل دا لوز بيوكو دا موسى علیه السلام سا اللہ تواوی چه دا عذاب ختم کی نو منغ بپتا ایمان امراورو او بني اسرائيل بني اسرائيل بني اسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز الى اجل هم بالغوا نهر كلچ بلريكو منگ ددوين عذاب تراغني تي پوری چی دوی برسی دن کی واغوی اغیتا اذا هم ينكثون دغ وخبدوی لوزن ما تول فانتقمنا منهم نبدل واغستا من دينا فأغرقناهم في اليم نغرق المنغ دوئي بدريابكي بعدك سنبي الله يبلكو ختمكو بأنهم كذبوا بآياتنا فدي وجه دوئي دروغ جنگن لوايتنا زمنغا وكانوا عنها غافلين أو دوئي داغين بيبروا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها أو بميراس كي ورك للمنغا قومتا چي كمزوري گنلشي وبمصر كي مشارق الأرض ومغاربها مشرقنا دزمكي أو مغربنا داغي هذا التي يسألين سؤال كوليش چې دا مشرق او مغرب خو یو وي دلته الله جمع ذکر کړی ده نو دا په دې چې یو خو د اوړي مشرق دی بیا د جمی مشرق دی دغه شان د اوړي مغرب دی بیا د جمی مغرب دی دغه شان دا نور چې کله ډوبیږي دی صحیح ده مغرب طرف ته ډوبیږي خو په یو ځای نه جدا جدا ځای نه دا ټول مغارب شو دغه شان مشرق کوم ځای کې چې راخیږي الله وی ما کمزوری قوم لورکلو بنی اسرائیل ولا اغه چې دوی بوت کمزوری وی د زمکه مشرق مولم ورکو مغرب مولم ورکو التي باركنا فيها اغه زمکه چې برکتونه چولی او منګه پاغي کی وتمت كلمه ربك الحسنى
او پرش و وعد دربستا خیستا على بني اسرائيل پا بني اسرائيلو بما صبرو پا دي وجه چه صبر کرده وغوي ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه او تباكر المنغاغ سچي كول بفرعون وقوم داغا وما كانوا يعرشون وغچ دوئي بچتون جوڑا وال اطول عبادياني اللو ارسمو لتسنسكو وجاوزنا ببني اسرائيل البحر او پوری است المنغ بني اسرائيل بدرياب كي ورا کلچي ده فرعونیانو ده عذابونه ډیر وریدو کړی دا قسمه قسم عذابونه راتلو فرعون مجبور شو دی ته چې موسی علیه السلام ته یو بزه سید سید وی تزا تزا و د ځان سره دغه بوزه ده بنی اسرائیل هم ځان سره وباس نبی هلته دریاب کې چې کوم واقعه راغلی چې تاسو ته معلومه ده او موږ یې تفصیل نشو کړی الحمدلله زما په دې باندې یو بیان دی د فرعون د تباهي واقعه هغه واورئ هلته ما ښه تفصیل بیان کړی کله چې دا بني اسرائیل الله په دریاب واړول او فرعون او فرعونیان الله تباه کړو الله وی فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم نو راغلل دوی په یو قوم چې منجوري کوله د خپلو بوتانو دوی صحرای سینا کې روان وو او دغه طرفونو ته روان وو نو په داسې یو قوم تیر شو چې هغوی د بوتانو بندګي کوله بعض مفسرین وی دا کنعانیان و بعض وی دا لخم قبیلی خلق و بعض سوی بعض سوی الگرز ادقی سر زمان کار نیشتی غرزی خبر داده چی اغا قوم بندگی دا بوتانو کولا قالو وی بنی اسرائیل یا موسی موسی اجعل لنا اله کما لهم آلیه وگرز و منگ لر یو معبود لگ سنگ جدوی لر معبودان دی ادوی هلته فرعونیانو سره پاتې شوي وو که نه نو هغه بیماري پکې وه هغه د بوتانو طرف ته میل او د غیر الله بندګۍ ته قیسې خو پکې وي که نو دا خو نیو نیو مسلمانانو لا تازه وو قال موسی علیه السلام ورته وی انکم قوم تجهلون یقینا تاسو یو قوم یی ناپوهي کوي ان هؤلاء متبر ما هم فيه یقینا دا کسان تباب کریشی آگا چی دوی پا بندگی داغی کی دی و باطل ما کانو یعملون او باطل دی آگا عملون چی دوی کی قالو موسیٰ علیہ السلام اغیر اللہ ابغیکم الہا ایسی ود اللہ طلب کرم تاسل را معبود و هو فضلکم علی العالمین او حال دا چی دغا اللہ غرکنی تاسو بمخلوقاتو ور اللہ و ترایت کو چی دی اللہ سر تاو شریک جوڑوی دور خید سر کری دی وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرَعُونَ او کل چی بچ کری منگ تاسو دا فرعونیانونا يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ رَسَوَلْ بَيْتَاسُ تَابَدْ عَذَابُنَا يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَجَلْبَ زَامَنْ سْتَاسُ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ او جواندی بے پریخو دی زنان استاسو وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم او پا دی کی نعمتو دربستاسو نلوی لوی نعمتو چی اللہ تاسو تری دمرا لوی دشمن نخلاص کری وس اللہ سبحانه وتعالی بری خبری تی اشاره کی کل چی را بری اسرائیل لطور سینا پا خواکی پا یوزی کی آباد شل نو اللہ دا گوخته چی لدوی دا پار یو شریعت نازل کی چی داغی مطابق دوی جون تیره و دا اللہ بندگی کی نو اللہ سبحانه وتعالی موسیٰ علیہ السلام تا حکمو کو جی تور تراشا ال تا تور غر کی بیا موسیٰ علیہ السلام سلویخ شپی تیری کڑی وی او پزان پس ایشا تا حارون علیہ السلام خپل خلیپا گرزا ولی وقت نسیت کرو چی دا قوم خیال کوا وواعدنا موسیٰ 30 لیلہ او وعده کرده و منگ ده موسیٰ علیه السلام سراد دیر شوش بو و اتممناها بی عشر
او پورا کڑی منگا آغا پل سنور سرا فتم میقات ربی اربعین لیلا نو پورا شوخ مقرر در بداغ سلویخ شبی وقال موسیٰ لأخیه هارون اخلفنی فی قومی اوی موسیٰ علیہ السلام خفل رور هارون علیہ السلام تا نائب ش زمان پا قوم کی زمان و اصلح و اسلام کوا ولا تتبع سبیل المفسدین او مروانی گا پلارد فساد کون کو پسی ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا او هر کل چراغ موسیٰ علیہ السلام دا مقرر وقت زمان تا اللہ ملاقات لو رغی میقات اصل کی مقرر وقت ہوئی اللہ وی کلے جی موسیٰ علیہ السلام اگر مقرر وقت لراغے وکلمہ ربو او خبری اکڑی داغ سرا رب داغ حقیقی خبری و حقیقی سنچیل اللہ دا شان سرخائی خبری دیر خوگی ہو لگی دی پا موسیٰ علیہ السلام بانی نو بڑی منز کی وہ مطالبہ اکڑا اگر کہ موسیٰ علیہ السلام تا پتا ہوا چی دی سنی چی کیے دے خدا مطالبہ ولی اکڑا بی اختیار بس دا خلینے دا خبر ہوئی تا حال تر اللہ دا خبری پر دیر خوگی ہو لگی دی قال رب ارینی انظر الیک او یا غیر با او خائم مات زان چی او گورم تا تا یا اللہ زان رتا لگ رو خائم قال اللہ و توی لن ترانی ہچری نشلی دے ما پا دنیا کی پا دنیا کی اللہ نلی دے کی اچھا ندے دے دے دا وہ سپوری آخرت کے بے مؤمنان نیکان خلقینی اللہ دی منتب آخرت کی رب العالمین دا دیدن نصیب کی ولیکن انظر الى الجبل مگر او گور دے غر طرف تا فین استقر مکانو بس کٹنگ شو دے پخبل جی فسوف ترانی نزرد چیو بوینی ما فلما تجلا ربو نوار کل جراخ کار شرب داغا للجبل غرتا جعلمو دکاوی گرزو آغا زرزراد دا اللہ دا نوری و تجلی جی بھی پریو تا کہنا اگر لار زری زری شو وخر موسیٰ صائقا و پریو تا موسیٰ علیہ السلام بیوشا فلما افاق نهر کلت را بیدار شو قال ویوی سبحانک توبتو الیک پاکی دتال را توبو باسم تاتا وانا اول المؤمنین اوز اول یمد مؤمناننا قال اوی اللہ یا موسیٰ اے موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس یقینا ما تغور کڑی پا خلقو باندی برسالاتی و بکلامی پا خپلو پیغاماتو پا خپلو خبرو سرا موسیٰ علیہ السلام غور ہے اللہ اولی غور کڑی پا خلقو زکر چلی اللہ پیغامات خلقو ترسولی اللہ وسر خبری کولی فخذ ما آتیتک وکم من الشاکرین نوانی ساغا چی در کوم ایتاتا وشد شکر کون کنا وکتبنا لہو فی الالواح او لکلیو منگا غلرا پتختو کی من کل شیئ موعظا دا ہر شین نسیحت و تفصیلا لکل شیئ او تفصیل دا پارا دا ہر شین کمی تختی چی اللہ موسیٰ علیہ السلام لورکڑی وی توراتی ولورکڑی واللہ وی پاغی کی ہر قسم نصیحتو دا ہر شی تفصیل بکی بین شیو فخذها بقوة نوني سدا بطاقت سرا يعني بدي بعمل كي وأمر قومك يأخذوا بأحسنها أو حكم كواخ بالقومتا چی عملو کی پا دی پا خیست طریقی سرا یا خودو ونیسی ترجمہ خودا چی ونیسی خونیو مطلب دا سرے چی عملو کی پا دی باندی سعوریکم دار الفاسقین زرد چی وبا خیمتا سودا کوردنا فرمانو یعنی گوری چاچی دا دا اللہ دا احکامات ونمنل نو دا غیر انجام بمتا سوینی وصل اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر کی چی تکبر یو دیرا لوی گناہ دا لوی جرم دے دا اللہ بلکل ندے خوزے کی جنہ تکبر دا اللہ صفت تی نو چی کم سڑے پزان کی تکبر راولی پا لوی گناہ کے واقع شو دا اللہ دم ربدی ہی چی اللہ علیہ بیا ہدایتم نور کی سأصرف عن آیاتی زرد چی و بگر زومد اخپلو آیتنونا
الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق اغا كسان چلوئي كي بزمكا كي پنا حق سرا الله يدخبل ايتونو نبيوالو ما هدايت ودنبي لأي متكبر سرد الله هدايت نوركي وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها او كوين دوی هرا نخد حق نو ایمان نرولی پاغی و این یرو سبیل الرشد لا يتخذوه سبیلا او كوين لارد هدایت نو ننیسی آغا تکبر دلاسه ننیسی و این یرو سبیل الغی يتخذوه سبیلا او كوين دوی لارد گمراهی نو نیسی آغا لارا ذلك دا بدی وجه بأنهم كذبوا بآياتنا شدوی بدرو جنگن الآیتنا زمنگا وكانوا عنها غافلين اودو داغين بي پروا والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة اواغ كسان چه درو جنگن الآیتنا زمنگا وملاقات داخرت حبطت اعمالهم برباد شو عملنا داغوي هل يجزون إلا ما كانوا يعملون بدل بنور کرده که یاغوی تا مگر داغی چی یاغوی بکول اخبالو اعمالو بدل بو تا ملاوی کور بل کار بیده شه و موسیٰ علیه السلام چی کرده تور تلار که نه و ما خود تاستوی چی ده مصر پا غلامی که دوی ده غیر الله ده ده عبادت سر عادتو نو پا داغه تیم که بیا سامیری خبیس دوی لیه اسخه جور که داغه سخینه و آواز راو تو او دوی داغی با بندگی که من خطو واتخذ قوم موسى من بعده او جور کو قوم دا موسى علیه السلام رستو دتلو داغنا من حلیهم دا گانو یا دا کالو داغوینا عجلا سخی جسد اللہ خوار یا وجوث وچاغی لراوازو داغو تدوی دا سامیری دوی داری بنی اسرائیلو داری فرعونیان نزان لسر را غستو لکا دا بیر آغا سوسا وقت دا پار استعمال بکلو بیا بیور کلو نا آغا سر اکالی اکالی او آغا گانه دوی سر پراتو نا آغا توی دا خو لولوی بوجو ندیو دا خو گناو ندیو دا خو پرده مال لره وڑی دا تولی جمع کن این سخی جولو دا سخی نبا آواز را وطو وجه داو جه دا پک آغا خواب روا چه ولا اکم خواب را چه دا جبریل علیه السلام دا است قدم لاندی را غلی و کل چه فرعون تبا کول لرا غلیو اگه خوری رو آغستو اگه پا دیسخی کاجو با داغی نبا آواز رو آتو و دوی آخ آواز تی روزی جی آواز روزی با دید آسی عقیده گره وده چو سو دوی نوی مو او بلا دا چلتا میسر کی دوی عدد توی دی قیسو سر خو اللہ سن اشنا خبر اکڑا الم یرو انہو لا یکلموهم ولا یهدیهم سبیلا ای نگوری دوی چی یقیناً دے خبری نیشی کولی دے دوی سراو نخویشی دوی تنی غلارا اتخذوه و کانو ظالمین ونیو دوی سخیب عبادت سراو دوی ظالمان ولما سقط فی ایدیم او هر کل چی اوگر زولیشو دوی پا مخکی موسیٰ علیہ السلام رواق استو اگر سخیب دریاب تا غزار کو کل چی را سخیب دوی پا مخکی غزار کلیشو کنه وَرَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ ضَلُّوا او پوشو دوی چی بیشک دوی گمرا شویدی قالو ویوی لئن لم يرحمنا ربنا کچت رحم ونکی پا منگ باندی رب زمنگا ویغفر لنا و بخانه ونکڑا لنکونن من الخاسرین خام خاشو با منگ دتاوانیانونا خوص اللہ حالات ذکر کی کلی چی موسیٰ علیہ السلام راگے الله وتعالى قال توي كوي تركي وقوم خستا بس كي بندقي شروع كده موسى عليه السلام دي غصة كي راغي الله سوي ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا او هر كلا چي روا پشو موسى عليه السلام خفل قوم تجي غصو و غم جنو الله پا دين بغيرت كي گوري خا دايت ساتا موسى عليه السلام ولي غصو بقى الله پا توحيد غيرت كو قال ويوي بئس ما خلفتموني من بعدي بد اغكار چه کرده تاسو رستو زمانا اعجلتم امر ربكم ايا جلتی وکڑ تاسو دوادی دربستاسونا والق الالواح او
پتا دی سره کې خودی تختی د تورات حدیث کو تو چی دیر بد کارم کرده ده کم چی زمان ورست تاسو کو تاسو سوائی چی دا اللہ عذاب ده منی پتا دی سره راشی یا مطلب داری چی تاسو باندی دا اللہ دا وعده سلوی خورزی دومر اگده شو چی صبر مونکو شرکم شروع کو نبیا پتا دی سره اغا تختی چی کمی ده سروی اغا غزار کرده و القى كل حديث سرم رجي بتاديس له شيء قودي يا غزارل واخذ براس اخيه يجره اليه اويني وسر دخبل روره وچراخ كوي چراخ كودوي زانتا هارون عليه السلام راتينكو قال ابن ام ان القوم استضعفوني وي هارون عليه السلام ادم ورزويا یقینا دی قوم کمزوری گرنل او مزر و کادو یقتنوننی او نجدی و چی وجلی ویزر فلا تشمیت بی الاعداء بس مخوشال و پا ما باندی دشمنان ما دعوت کرده خودویز کمزوری گرنلم نیمان لزمانو بس نور غلیش ما باندی دشمنان مخوشال و ولا تجعلنی مع القوم الظالمین و مگرز و ما دا قوم ظالمانو سرا قال ربي اغفر لي ولأخي وموسى عليه السلام اي ربا زمان بخانو كما تورور زمان تا وادخلنا في رحمتك او داخلك منغا بخبل رحمتك وانت ارحم الراحمين او تدير رحم كونكي يا او تدير رحم كونكي درحم كونكنا ان الذين اتخذوا العجل یقینا کسان چې نیولی د سخې په عبادت سره سینالوهم غضب من ربهم زر ده چې وبرسي دوی ته غضب د طرف د رب د دوی و ذلة في الحياة الدنيا او ذلت په ژوند دنیاوي کې وكذلك نجزي المفترين او دغه شان بدله ورکو موږ دروغ جوړونکو ته والذين عملوا السيئات او هغه کسان چې کړي بدیاني ثم تابوا من بعدها بيتوبوا باسي ورستو داغينا وآمنوا وإيمان روني إن ربك من بعدها لغفور رحيم يقين رب ورستو دادين خام خاب خنكي رحم كون كده ولما سكت عن موسى الغضب أو هركلة بارام شود موسى عليه السلام نغسا أخذ الألواح نروي غستي أغتختي غسه چی کلا ختم شو کنه نبی وی جاه دا غمال اللہ تورات را کرده و مصر تختی وی لڑا غیر واغستی وفی نسختها هدا و رحمه او پلی کلیشوی داغی که هدایت و رحمت للذین هم لربهم یرهبون دا پار دا کسانو چی باغوی چی آغوی در بخفل نیرکی موسیٰ علیہ السلام زن سر او یا کسان روان کرو اولاد دا توبی ویستو دا پارا چی پا دوی باری توبو باسم اللہ تا دکی جنس خی بندگی کردی دا اگر دوی الکم گردی وڈی شورو کردی وی منگا موسیٰ علیہ السلام تو منگا دا نمانو چی اللہ تا سر خبری که اللہ دی منگ سر خبریو کی بی ادبو اللہ پی علتی وزلزل را وستر طول مرک کرو بیا موسیٰ علیہ السلام سوالو که وی اللہ منگ مرا نیسا دا دوی پا دی کارنو بس اللہ بیارا جون دی کرو دا واقعیت اشاره بس سور بقره کم شیوه واختار موسا قومه سبعین رجلا لمیقاتنا او ورکر الموسا علیہ السلام دخبل قومنا او یا سری دا پار دا وخ مقرر زمن فلما اخذتهم الرجفا نو هر کلچی ونی والدوی لرزلزلی قالوی موسا علیہ السلام ربي لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي اي ربا زما كتا غختين التباكره بديوه دوي مخي ددين أوزا أتهلكنا بما فعل السفاء منا اي تباكي أهلكت من لرا باغ كارشي كره دي كما قلان زمنا إن هي إلا فتنتك ندي دا مغر امتحان دستا تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء گمراکیت پا دی سرا
چالر چیو غواړي او هدایت کې چاته چیو غواړي انت ولینا تمددګاری زمنګر فاغفر لنا وارحمنا نبخانوك من تورحمك بمن وأنت خير الراحمين أو تدير غرى بخنك يا أو تدير غرى دبخان كونكنا واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة اولی کمنگ لر پدی دنیا کی خجون او پاخرت کی خجون انا هدنا الیک یقینا منگ رجوع کڑی دتا تا پتوبی سرا یو وجه دادا یهود تا یهود ولی وی انا هدنا الیک دوی که منگ راو پشوی اللہ تات نیو وجه دادی نوم دادی یهود آقد دادا اگر که نوری وجه مشتی یو وجه دادا قالو یلا عذابي أصيب به من أشاء عذاب زما رسوم دا چال رجو غوالما ورحمتي وسعت كل شيء أو رحمت زما پراخ دي هرشتا مخي موسى عليه السلام دا بني اسرائيل دا گناهونو ما فيه وغوخته كان بعد اغينا ورس دا دنیا و دا آخرت هر خير وغوخته الله دا غدا دعا جواب ورکو چیزو خو گره پا گنانگارو که جی چاله او گوارم عذاب او رکوم او دی بنیاد پا عدل و انصاف باندی اللہ وی زی جی چاله عذاب او رکم کن دا عدل و انصاف ته او چا تا چا اللہ گواری اللہ ویزا ما فی کوما خو مگر اللہ ویزا ما رحمت خو هر نیک و بد طول و مخلوقات و تجری عام ده خو اهل دا دی پا اصل کی او خصوصا پا آخرت کی اغیبی سوک دی فسأكتبها للذين يتقون زرد چی وبلیکم دا دپار دا کسانو چیریگی دا اللانا ویؤتون الزکا ورکی زکاة والذین هم بآیاتنا یؤمنون اوا کسان چی دوی پایتونو زمن گئی مال لری فدیر روانا ایتونو که اللہ سبحانه وتعالی خبره وسبیا دغه یهودو تر تاوی کم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وو چې دی کې داخل کوم د رحمت حقدار دي کوم چې په دې پیغمبر ایمان راوړې الذين يتبعون الرسول النبي الامي هغه کسان چې تابعداري کوي د دې پیغمبر چې نبی دی امي دی امي هم پړته وي امي هغه چاته وي چې نو له لیکل ورځي نو له لستل ورځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه لیکل ورتلو او نو ولې لوستل ورتلو وجه دا وه حکمت پای کې دا و که چېرته دلې لیکل او لوستل ورتلی نو بیا به خلکو ویلی چې د قرآن د ځان نه جوړ کړی سره د دې چې امید او بیا به هم خلکو دا اعتراض کړی دی نه که لیکل او لوستل له ورتلی نو بیا به خلکو څه وي نو دا هغه کامیاب خلک دي چې په دې پیغمبر پسې روان شي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل هغه چې مومي دوی تذکیره دا اغا لیکلی شوی دا دوی سر پا تورات و انجیل کی یأمرهم بالمعروف حکم کئی دوی تا پنے کئی سرا وینهاهم عن المنکر او من کئی دوی دا بدینا ویحل لهم الطیبات او حلالی دوی لرپاک شیزنا ویحرم علیهم الخبائث او حرامي بدوي باندي پليت او گندشي زنا ويضع عنهم اسرهم او لري كيد دون بوجنا او دران حكمنا ددوي والاغلى لو سخت سزاگاني التي كانت عليهم اغچي وي بدوي باندي اما كي دير دس احكام وچاغيك التكليف مشقت بكيو الله سبحانه وتعالى منسوخ كده ا دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دراتلو سره په دې دین کې الله غو منسوخ کړي لکه ګوره هغه په شریعت کې دا و چې د نفس په بدله کې به نفس وجني په دې کې دیت نه په دې کې معافي نه لازم به وجني دا خالی په ورځ باندې هر څه کار چوغي کول حرام په هر وم کال باندې وي فصل حرام کچا به خپل والدین و اهل یاب وکنزل نو هغه به وجل کېدو سختي سختي سزاګانې او احکام الله وی دا پیغمبر ما دید پر دل لگلے چی دا بوجو نکم شی تا سونا فالذین آمنو بی بس آکسان چی ایمان رولو پا دی پیغمبر
وعزروه او تعظیم وکړو د ده ونصروه او مرستې وکړې د ده. دا مونږ باندې لازم دي ګورې، تعظیم خو واضح دی، مرسته به یې څنګه کوو؟ اوس نو اوس به مونږ د هغه د حدیثونو دفاع کوو، د هغه د حدیثونو مرسته به کوو. څوک چې د هغه په سنتو پورې خاندي، څوک چې په حدیثو پورې خاندي، څوک چې د حدیثو په کتابونو پورې خاندي، هغوی له به جواب ورکوو. واتبعوا النور الذي انزل معه، او تابیداری کړي د هغه رڼا چې نازله شوې ده د ده سره، اولئك هم المفلحون، دا کسان هم دوی کامیاب دي. قلت ووایه، يا أيها الناس خلقوا إني رسول الله إليكم جميعا، يقينا زبيغمبر دالا يمتا ستولتا، الذي له ملك السماوات والأرض، أغلا تخاس غلر باتشايد أسمان نود زمكدا، لا إله إلا هو، نشتي أقدار دبندقي سوى داغنا، يحيي ويميت، جندي كولك يوم لك والكي، فآمنوا بالله ورسوله، نو إيمان رولي بالله ورسول داغا، النبي الأمي، چي نبي دي أمي دي، الذي يؤمن بالله وكلماتي، أغا چي إيمان لري بالله وكلمو داغا، واتبعوا وتابداريو كيد داغا پیغمبر، لعلكم تهتدون، دي دا پارا چي هداية مومي. اچھا ذہن کے بدارہ شی چیرہ دا بنی اسرائیل بجو ٹول لائسی نا فرمانا ہونو اللہ وینا نا ومن قوم موسیٰ امہ او دا قوم دا موسیٰ علیہ السلام نیو ڈلو یهدون بالحق چی بیان کئی دا حق و بیہی یعدلون و پاغیبان دی فیسلی کئی اچھت مؤمنان بکیم وقطعناهم اثنتي عشرة أسباط أمما أو جدا جدا كر المنقد يدول أسخان داننا ألا ليعقوب عليه السلام بدي دول سبتشوكي أو بعد أقول بدي وتشوكي ألا دير زيت بركاته تشوليو ندي زما دا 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 شمار شير دير زيت شيو دا اگه دلسه دوی تقسیم شو پا دولسو دلو که پا دولسو خاندانونو که چلی دوی بمنس که اختلافات نرازی وَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى اَوْوَحِيُ كَرَمَنْغَ مُوسَى عَلَيْهِ سَلَامْتَى اِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُ کَلَچِ وَبَوْغُ اخْتِدَاغَنَ قُوم دَاغَ اَنِ اطْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرُ فبجست منه اثنتا عشرة عينا نروت داغينا دول الشني قد علم كل أناس مشربهم يقينا معلوم وهر دلتا زيد سكوخ فل ورالله ولي دول الشني رواني كليتش ديك اختلافات ني جنج جغري نكي وظللنا عليهم الغمام او سور اکڑو منگا پا دوی باندی وریزی و میدان تیح کی و انزلنا علیم المن والسلو او راولی گل منگ پا دوی باندی ترنج بینو ملزان کلو من طیبات ما رزقناکم خرید پاکا غینا چی در کردی منگ تاسو تا وما ظلمونا او ظلم نو کرد اغوی پا منگ باندی ولیکن کانو انفسهم یظلمون مگر او اغوی چی بخپلو زانونو بی ظلم کو و اذ قیل لهم اسکنو هذی القریا او کرچی ولشدی توسیگی پا دیکی لیکی ادی وزاحتو مخی شوی سورة بقرة كي شاو چه كلا دويتا عمرو شو چه بيت المقدس تورنا نوزي وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ او خُرَي دَاغِينَ كَمْ زِي چِ خُوَخَ شِسْتَاسُ وَقُولُوا حِطَّا وَيْتَ كَيْدَ حِطَّا وَدُخُلُوا الْبَابَ سُجَّدَ او ورنا نوزي دروازيتا جزي كونكي
نغفر لكم خطيئاتكم بخانب وكتاسوتا دقنا ونستاسو سنزيد المحسنين زرد تزياد بكوني كامل كون كلرا فبدل الذين ظلموا منهم قولا نبدل كواغستا كسانو جزولمي كريو ددوين وينا لرا غير الذي قيل لهم سوى داغين تشويل شوى دويتا وزاحت سورة بقرة كي شو چه دوی حتة تکي پزيباني حنت شورو کرا او الله تهيوه وي چه کرتا سورن نوزي پوری دروازونا جزيبو كي او دویس عجزيو نکرا بدل سوا فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون نراولي قومنك بدوي باندي عذاب دا اسمان نبدي وجه چه دوی بظلم كو الله پی الطعون بماريان راوستي داگه دلاسه الله راوني و دوی دي نفرماني دلاسه واسألهم عن القرية وتبوسو كددوين بباران دا كيليكي التي كانت حاضرة البحر آغا كيليكي ونجدي دريابتا دلتاوز دوی بلا نافرماني الله بياني او بلا بد اخلاقي دوی بياني بد سلوكي بياني اغا دا بحر قلزم پا غالبا دي یو کلیو دا یهودی کلیو پده که طول دا یهودو سیدو بعضو مفسرینو لکه عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ مبویو دا دی کلی نوم ایلات تی چی دا بحر قلزم پا غال دی اونن سبا دا دغزی که دا بن اسرائیلو بندرگا واقع دا دغ کلی که دا یهود با سیدو نو اللہ پا دوی بانی دا خالی دا ورزی دا میانو خکار حرام کردو دا امتحانو دا اللہ امتحان نی دیسی او سبحان اللہ ما توسط سورة المائدہ کی دا خبر کردو چا اللہ یو شیمنہ کی بیسری تنیج دیم کی و دیری کی با دا گفتی پورزو میان دیر رات لو دا دریا پا دی سر بلا پاس افکاری دو پا نور روزو کی بنو دوی پا دی امتحان کی ناکامشو سبری ونکو نو دی چلی کو جنہ خالی پا ورزی دیسی چل بیو کچھ لی جمعی پا روز بی پا اوبو کی جال وروا چو او بی بی دی اتوار پا روز اگر او چد کو او دا بیوی ننی جیوی من خوخکار نرے کرے اب تی پا روز ہم خوخکار نکوی دا چل ولی شورو کو نافرمانی اکڑا اللہوی تا پوستی اکڑا دا کلی پا بارکی اذی اعدون فی السبت کلچی دا حد نتیر و تلغوی پا روز دا خالی کی اذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا كلاچ رات للاغوي تميان داغوي پورز دخالي داغوي كخكارا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم او كلاچ بورز دخالي نوا پا دوي باندي نبرات للدوي تميان دغشان كذلك دغشان نبلوهم يا كذلك دغسر يا كذلك نبلوهم كذلك نبلوهم دغشان امتحان كو منك بدوي باندي بما كانوا يفسقون بسبب داغي چي دوي بنا فرماني كولا وإذ قالت أمة منهم أو كلاچ ويودل داغوينا لما تعظون قوما الله مهلكهم ولنسيت كويتا سوى خلق تشيالا تباكون كداغوي دي أو معذبهم عذابا شديدا یا عذاب ورکون که دیا گوی تا سخت عذاب اپا ورزو که چی کنه دوی دا کار شروع کو کنه نو نیکان و خلق کو با دوی منه کول مکوی مکوی دا کار مکوی دا دو کیری دا درا کیری اللہ با مراونی سی اللہ با تا با غزب کیشی دا نسیتون با تا کول نو دوی مدل پا کی سو کوا یو دل خود دا خیر خواد دا نسیتی چی کوا دوی مدل آقا دا چی گوی دا گناه نکو خو منه کولی منه نو دی نیکان و خلقو تیوی ویسی سادگانی دوی تو سر نسیتو نکوی اللہ اسم تبا که غلی شید اگوی دی رخ کنی خبرو کراغ نیکان و خلقو قالو وی اگوی معذرتنی لا ربکم دا زکا کهو دا پار دا وزر پیش کولو ربستاسو تا ولعلهم یتقون و دی دا پار چی دوی بچید دی گنانا قیامت پرس که اللہ تا پوش سکنو بیا که دوی نمانی ندی منی خوچی زمان خوغال ازادی کرد
فلما نسوا ما ذكروا به نو هر کله چې هیر کړه دوی هغه خبره چې نصیحت ورکړی شی و دوی ته په هغې سره اکه مو چې زیاتی کوو هغه نصیحت یې ونه منو که نه انجینا الذین ینهون عن السوء نو نجات ورکو موږ هغه کسانو ته چې منع به یې کوله د بدی نه واخذنا الذین ظلموا بعذاب بئیس او راونیول موږ هغه کسان چې ظلم یې کړی و په سخت عذاب سره بما كانوا يفسقون پس سبب د دې چې هغوی نافرماني کوله ګوره دلته فایده ما خو وایي چې دا خلک درې ډلو کې تقسیم شي یو هغه نیکانو چې نصیحت یې کوو دویم هغه چې دی ګناه کې واقع و درېیم هغه چې دی نیکانو ته وي نصیحت ورته مه کوئ ګناه یې نه کوله خو وي نصیحت ورته مه کوئ الله دې چې کوي ما هغه ډله کامیاب کړه او هغوی له مې نجات ورکړو هغه کمو چې د ګناه نه منع کوله هغوی له یې صرف کامیابي ورکړه او دا بلې ډلې تذکیره پکې راغله دویمه خو تباه شوه چې هغو باندې سخت عذاب راغی دریمه هغه نیکي نه د ګناه کې نه واقع خو دا وایي چې دوی مه منع کوئ د هغوی تذکیره رانله علما هغوی ورسره هم تباه شو نو دا دلیل دی په دې باندې چې کله یو معاشره کې امر بالمعروف او نهي عن المنکر کېږي نصیحت کیږي د ښه کار او د بد کار نه منع کیږي هغه معاشره باندې الله داسې عذاب نه راولي عام چې ټول تباه کوي فلما عتوا عما نهوا عن بس هر کله چې نافرماني وکړه هغوی د هغې نه چې منع شوي وو د هغې نه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين نووي من قد أغويت شي شادو كان زليلا وإذ تأذن ربك أو كل شيء لا نكر بستا ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة خام خرا لي قنب بدوي باندي ترورز دقيامة بوري من يسومهم سوء العذاب أغسوك ترسي بدوي تبت عذابنا اللدى د دوی دغه سرکشۍ د لاسه الله دا اعلان وکړو چې د قیامت پورې به دوی ذلیل او رسوایي د بني اسرائیلو په نصیب باندې د ذلت او رسوایي ورسېده د دنیا نور قومونه به همیشه په دوی باندې قسمه قسم مصیبتونه او امتحانونه وراچي یعنی وی اول پیر په خپله موسی علیه السلام اووه کاله پورې دوی نه ټیکس وصول کړی بیا بختنصر باچا په دوی باندې راغلی او څومره ظلمونه ورسره کړي سړي ورله قطرې کړي وو ښځې او بچي ورله وینځې او غلامان دي جوړ کړي وو په دوی جزیه یې ښودې وه بیا مختلف قومونه نور راغلي دي که یوناني کشداني کلداني د هغې هغه بادشایان د دوی نه غلامان جوړ کړي وو ذلت او رسوایي دور په دوی باندې چلېدو د عیسی علیه السلام د پیدایشه پورې بیا رومیانو قبضه وکړه دغه اعلان دی چې الله کړی چې قیامت پورې به په دوی باندې داسې خلک راځي چې دوی له به سخت سخت عذابونه ورکوي دوی به شرمی ان ربک لسریع العقاب وانه لغفور رحیم یقینا رب ستا خامخا زر عذاب ورکوونکی دی او یقینا هغه خامخا بخونکی رحم کوونکی دی صرف دا خبره به نه کوي چې الله بخونکی دی الله عذاب هم ورکوي دواړه یو ځای ذکر کړي د الله نه به تمم ساتي او د الله نه به یریږي وقطعناهم في الارض امما او تسنسكر المنقدوي بزمكك مختلف دلي منهم الصالحون ومنهم دون ذلك بعض دوين نيكان وبعض دوين سيوا دين وبار زمانك دويو شان خلو طول بعض بكي خلقكم تيرشي دخبل زماني ببيغمبران ايمان راولي او بعض بكي داس موچي ايمانون اني راولي وبلوناهم بالحسنات والسيئات او امتحانكم من بدوي باندي بخوشالو تكليفون سرا قسم قسم حالات الله ما براوسري لعلهم يرجعون دي دبارج ديرا وغرزي فخلف من بعدهم خلف بس را بيداش والرسل دوين ناكار خلق وش اشارة ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده زماني اغا بني اسرائيل وطلع اغا ورستني چي کم پاتي شو او هغوی ته په میراث کې دا خبره پاتې شوه هغه بیا ډېر بد خلک وو څنګه ورثو الکتاب په میراث کې واغستو تورات دوی ته پاتې شو کنه مشران چې لاړ شي خو بیا کشرانو ته خبره پاتې شو دا ډېر بد خلک وو ولې یاخذون عرض هذا الادنى اخلي سامان د دې ذلیل ژوند پیسې به یې اخیستې
رشوتونه به غستو د الله دین به بدلو را بدلو په پیسو ويقولون سيغفر لنا او ويدو زرد چې بخانه به وکړې شي مونږ ته هر وې دا کار کومه دې پلانینه په پیسې والم د الله د دین احکام به بدل را بدل کړم بیا به توبه وباسم خاچې کله توبه به وایسته د توبه خو د زړه نه و کنه التوبه ده زرنا نون الله سوي وإن يأتيهم عرض مثله يأخذوه أو كراشي دويت نور سامان بشان داغين أخلي ياغي لرهم توبه ده زرنا نون ده خاسي وقتي تور دوي ده خبريكي ألم يوقظ عليهم ميثاق الكتاب آية نو غستي شوي ده دوينك لك لوز بكتاب كي بطورات كي ده لوز ده غستي شوي ألا يقولوا على الله إلا الحق چین بوی دوی د الله په باره کې مگر حق خبره ودرسو ما فی او لوستری دوی هغه حکمونه چې په کتاب کې دي والدار الاخره خیر او کور رستنی ډیر غوره دی جنت للذین یتقون دا کسان د پاره چې یریږي د الله نه الله دې مبارک میش کې مونږ ته نصیب کې افلا تعقلون اين عقلنا لری تاسو والذين يمسكون بالكتاب وقاموا الصلاة أو كسان چه من قول لغي با كتاب يعني عمل كي وقاموا الصلاة وبابند كي دمانزا إنا لا نضيع أجر المصلحين يقينا من نزايا كو أجر دا إصلاح كونكو سوك چه إصلاح كي دين بياني خير خواهي كي دا أمت و دا مسلمان واللو زي نزايا كوما وإذ نتقن الجبل فوقهم او کله چې راپورته کوم منګه غر د پاسه د دوی دا ماته اوس ذکر کړو په سوره بقره کې چې کله موسی علی السلام هغه یو کسان کوی تور ته بولیو او یا الله چې کله موسی علی السلام له تورات ورکو او له وجه تواسو چې بدی به عمل کوي دوی چې دا خوډه ګران کار دی منګې نشو دا ډیر ګران احکام دي الله په دوی باندې دا غر له پاسه راوچت کړو د څه لپاره چې دوی ویریږي او د دې لوز هغه اهمیت او احساس یې په زړونو کې راشي نو دوی په هغه ټیم کې په سجده پرېوتل وإذ نتقنا الجبل فوقهم او کله چې راپورته کړو موږ په دوی د پاسه غر کأنه ظلا گویا که دا وریز و دا غر پا دوی باندی سلا پاسو لکه وریز یا چتری و ظنو انه واقع بیم او یقینو که دوی چی بیشک دارا پری و تون که دی پا دوی باندی و ایری دو سخ خودو ما آتینا کن بی قوة منگ ورتوی ونی سی آغا سچی در کری دی منگ تاسو تا پتاقت سر و اذکرو ما فیه لعلکم تتقون او یاد که آغا سچی پا دی کی دی دا پارا دا دی چی تاسو تقوا والا شی و سن اللہ سبحانو تعالی دا بنی اسرائیل واقعات نور نبیانی دی صورت کی بنی اسرائیل واقعات ختم شو و اس با اللہ عام خبر کی لکه سنگ چی اللہ دا بنی اسرائیل لوزون آغستی وقت پا وقت چ بندگی بسیب دی والله کوي نه الله بسیب د بنی اسرائیل نه بلکې ما د ټول انسانیت نه د ادم علی السلام د ټول بچونه د لوځه غسته دي و اذ اخذ ربک من بنی ادم او کله چې واغستو رب ستا د بنی ادمونه من ظهورهم د شاګانو دا غوینه ذریتهم اولاد دا غوی و اشهدهم على انفسهم او گوانی کړل غوی په ځانونو خپلو الست بربکم چې آینه مزرب ستاسو قالو یا غوی بلا ولینا شهدنا گوایی کوو منګا وګوره الله وایي چې په هغه ټیم کې ما دا ټول گواه کړي دې یو مطلب دا دی چې الله سبحانه وتعالی د آدم علیه السلام دغه ټولو بچونه په عالم ارواح کې د لوځه اغستې دي چې ستاسو رب یم که نه یمه ټول ویلي دي او موږ ټولو دی ویلي چې او ته زموږ رب یې یا دي کې بعض علما دا معنی هم بیانوي دواړه پکې دننه راځي چې کله الله د انسان پیدا کړي نو دلی داسې عقل ورکړی او داسې عقلي دلایل ورته وښیي چې دې فطرتن دا مني چې یوازې یو اله یو الله یو معبود د عبادت حقدار دی او دا یو قسمه لوش شو
دتواني خبري بكيدن نرالي خا الله ولدي شكري دي أن تقولوا يوم القيامة تيونا واي بورز دا قيامت إنا كنا عن هذا غافلين تيقينا من دا دي خبرنا نا خبرو أو تقولوا يا ونواي إنما أشرك آباؤنا من قبل تيقينا شركلو بلاران زمنغ مخي وكنا ذرية من بعدهم أو منغ بچو رستو داغوينا أفتهلكنا بما فعل المبطلون أينو هلاكيت من فاغكار تيكره دي باطل پرستو وكذلك نفصل الآيات او دغشان بتفصيل سر بيانو من قايتنا ولعلهم يرجعون او ديد بارج دوير او غرزي اللاتا واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا او بيان كبدوي باند خبر داغچا چه ورکڑي واغت من قايتنا اخبل وسلات بن اسرائيل ديو مولا مثال بياني چه عالمو خو بخبل علم عمل ونكو الله قمراكو زليلشو ذکر چی دنیا زور ورکر عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنہ بیوی دا آید بلعام بن بعور پا بارکی دے تا دا موسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کیو دا بنی اسرائیل و یو شخص و تورات علم لرو دیر تکڑا سڑے ہو دیر پول اللہ ورکڑے وا خود دنیاوی فائدو دا لاسے دا غارسن انکارو کو دا کفر لار اختیار کرو لیادو باللہ دا عام دے ہر اغا مولات چی علم و سرے و عمل پی نکے ہر اغا قاریتا چی با قرآن پو ہے و عمل پی نکے الله بيان كدويت خبر داغا چا چه ورکڑي ومنگا غيتا يتون اخبل فانسلق منا نؤوة داغينا عملي بيوانكو كنا ديتا وتو إلا يتونونا فأتبعو الشيطان ورپسيشو شيطان فكان من الغاوين نشد قمرانانونا ولو شئنا لرفعناه بيا او كچرت غوختي منگ بخام خاپورت كده بوي منگا غا پديسرا ولكنه اخلد الى الارض مگر اغا ما الى شو زمكيتا مراد دي زمكي مرد الدنيا دا اللہ وی منگ با دی دینو چت کرده وی عزت پا مولا ور کرده وی هر سب مولا ور کرده خو اغا ظالم پا دنیا بسی روان شو واتبع هوا او روان شو بقبل و خواهشاتو بسی فمثلوه كمثل الكلب نو حال دا بشان دا حال دا سپیده گورا اللہ اکبر علم چی با عملی علم چی با عملی او تقواداری او حق پرسی اللہی تذکره دا خپل نم سرکی شهید اللہ سورة العمران که مجھے ذکر کرو کن علتا اللہی و اولو العلم چی کل با عملی او چی کل بی عملی شی او علم بانی عمل نکی او دنیا پرسی دا نسیت زمازه طولو دی قاریانو مولیانو تا دی دنیا پرستو تا چه قاری توب و مولا توب او دا اللہ کتاب او دا حدیثونا او دا دین تجارت جوڑ کلی چه کل دے بے عمل شی نو بے مثال دا سپی پشان دے بے مثال دا سپی دے اگر اللہ وی کمثل الکلب پشان دا حال دا سپی ان تحمل علیه یلاث کام لکیت پاغا نو جبر او باسی او تترکو یلاث او کپرید یاغا نجبر او باسی یعنی دی انسان سر کمال زیاد چی او کم واز او نشیت ورد که او کنکی خو گمراه دی هر وقت که بدید اللہ نفرمانی کی لیکن شپی کتو تسوی او کتنی خو جب بار پرتی ذالک مثل القوم الذین کذبو بی آیاتنا دا مثال داغ قوم دی چی درو جن گنی آیتنا زمنگا فقصص القصص بس بیان که دا بیان لعلهم یتفکرون لدید پارا چی دوی فکرو کی ساء مثلا القوم الذین کذبو بی آیاتنا بده پا مثال که آغا قوم چی درو جنی کرل آیتنا زمنگا و انفسهم کانو یظلمون او دخپلو زانون سرباغوی ظلم کو من یهدی اللہ فهو المهتدی چاہتا چی ہدایتو کی اللہ نو ماغا ہدایت مندن کے دے اللہ دی منکرو تا ہدایتو کی ومن یضلل او چال رچ گمرا کی فاولائک هم الخاسرون نو دغا کسان هم دوی تاوان والدی
وسلا د گمراهی اسباب بیانی د گمراهی سه اسباب دي داخله جهنم ته زی ولي بزي زکه چې دوی به سوچ نه کړي دوی به فکر نه کړي ولقد ذرانا لجهنم او یقینا پیدا کړی دي موږ د جهنم د پاره كثيرا من الجن والانس دير د پیریانو د انسانانو نه ګوره ولي جهنم ته لاړ لهم قلوب لا يفقهون بها دوی لره زړونه دي چې نه پوهېږي په هغې سره چې ته سوچ نه دی کړی ولهم اعین لا یبصرون بها او دوی لره داسې سترګې دي چې دی لیدل نه کوي په هغې سره ولهم آذان لا یسمعون بها او دوی لره داسې غوږونه دي چې اورېدل نه کوي په هغې سره اولئك كالأنعام داك سامبا شان دا سارودي بل هم أضل بل كدوي دير بلاري دي داوينا ساروي دي خدي ساروي خو بيام دا الله نفرماني نكي كنا او دي بكفر كو بقناونو كي براتي دي أولئك هم الغافلون داك سان هم دينا خبر دي وس الله بينزا أسباب بيني چه دا إنسان نغفلتو باسي وعقل من دي بكرازي نيو دا چې ته به د الله نه دعاګانې غواړې دغه شان د حق طرف ته به دعوت ورکې په خپله به په حق رواني او د پیغمبرانو په باره کې به سوچ کې په اسمانونو او په ځمکه کې به سوچ کې دغه عمل دی چې په دې سره انسان د غفلت نه وځي ولله الاسماء الحسنا او خاص الله لره نومونه دي ښایسته نومونه فدعوه بیا نو دعا غواړې دغه نه په وسیله د هغې سره داغه ولنې سبب دي کنه دعا غوښته ګوره جایز وسیله په درې قسمه ده یوه الله ته د الله نومونه وسیله کول دویم الله ته خپل نیک عمل وسیله کول دریم یو ژوندي نیک عمل سړي ته ویل چې زما لپاره دعاګانې وغواړه دا جایز دي وذروا الذين يلحدون في اسمائي او پریده یا کسان چې کوګواله کوي په نومونو او صفتونو د الله کې الحاد کوي د الله نوم او صفت مراد به یوي الله به د یوې خبرې دپاره بیان کړی او دی به د خپلې معنی را وباسي یو کله تشبیه کوي او کله د الله مثالونه به بیانوي او کله به د الله نه صفات نفي کوي او کله به ول معنی بدلی را بدلی الله وي دوی پریدی سيجزون ما كانوا يعملون زرده چه بدل بور کرده شه دوی تداغ عملونو چه دوی كي ومن من خلقنا امت يهدون بالحق و به يعدلون او داغ چانه چه پیدا کرده دی منگا یو دلده چه بیانه خلقو تا حق و باقی صرف سلی كي حق برس خلق شتی والذين كذبوا بآياتنا او اغا كسان چه دروغ جنگن آياتنا زمنگا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون زرده چه پا چل چل براوني سو دا غزين چه نبا پوئيگي پا چل چل رانيو دي سي چه انسان پا دي پوه نشي چه الله ما رانيس يا الله ما تا پا غزب کی ده خواه مزي چرچي كيو اكدم پا عذاب راش الله يتي بنگ ساتي وَأُمْلِي لَهُمَا مُهْلَةً وَرْكُومَ دُوِيْتَا إِنَّ كَيْدِي مَتِينَ يَقِينًا چَلْ زَمَا مَزْبُتِي دَقَمَا وِي چَلْ دَاللَّهِ أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِهِمْ مِنْ جِنَّا آيَا فِكَرْ نَكَي دُوِي چِي نِشْتِي پَ مَلْگَرِي دَ دُوِي إِسْلِي وَنْتُوبِيَا پِيرِيَان سوچتو کی کنه اخفل مرگری مبارک ملگری دا مراد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی پا کرده چی دا مکی والا او گوری چی دا سڑی دوی سر پاتی شوی نه کم جی کی دی پدبانی پیریانو کم جی کی دی لیون تو پدبانی انو هو الا نذیر مبین نده دا مگر یر ورکون که دیخ کارا اولم ینظرو فی ملکوت السماوات والارد آیا نگوری دوی پا باچائی دا اسمانونو دزمک کی وما خلق الله من شی او اغا چی پیدا کری دی اللہ دا شیزونونا پا کرده جی سو چوکی دعوت گور اللہ کافرانو تور کی چرا شی پا دی ازمک و اسمان کی و دا اللہ پا دی بچائی کی سو چکی دا توحید نخیبوی نئی او پا دی خبر کم سو چکی وانا سا ان یکون قد قترب اجلوم او پا دی کی چکی دی شی ای برا نجدی شوی نیتا دا مرگ دا دوی سو چکی کی دی شی گور مرگ را نجدی او ملا بشی پا دی حال کولار بشی بیا با تبا شی گور
فبأي حديث ما بعده يؤمنون نو بكما خبر ورستو ددي قرآن نبدو إيمان رولي من يطلل الله فلا هادي له أغا سوك شالله قمراكين نشتي سوك هداية كون كاغتا ويذرهم في طغيانهم يعمهون او پریدی دوی لره پسر کشیده دوی کی پریشانه وخ بوخ با کافرانو تپوس کو قیامت بکل رازی و کل برازی اسی مزاق بیکو یسألونک عن الساعت ایان مرسا تپوس کی دوی تانه پا بارد قیامت کی چی کل بی ودری دل داغی کل برازی قل تورتوایا انما علمها عند ربی یقیناً علم دا قیامت زما درب سرده لا يجليها لوقتها إلا هو نبراه كاركيا غيل رب وقت داغي مگر الله الله تسرب پتر جكال برازي ها حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام تم داویلی ویزو گو ردیر نیم خبر جكال برازي قیامت ولكنی سو خبروك عن اماراتها نخیرات معلومی دی چا اللہ و تخولی ندیزی کم دقا جواب شو چی ما تیس پتر نیشتی اللہ براه كاركی بخفل وقت کی ثقلت في السماوات والأرض درند باسمانون ووزمككي داوس الله خفل پیغمبر تده طريقة خوالي ده چه کلم دوی تانه تبوسو کی نو تو تدقه وایا چه دا خبره دا دی علم نو ما سرشتی او نو بزمك واسمانون وكي جسو کسی کی دا غوی سر ایچا سر نشتی لا تأتيكم إلا بغتا نبرازی تازو دا مگر ناساپا يسألونك كأنك حفي عنها تبوس كي دو استانا گويا كي تتلاش كون كي داغي تانا خوي دي سي تبوسونا كي لك تجي بپوه يا لك تا تجي دي خبر علمي حالاك الله دا علم چالا نده ورکره إن الله عنده علم الساعة سور لقمان كي اللاوي تقامت علم كلا برازي دا خاص دا الله سرده قل إنما علمها عند الله ويقينا علم داغي دالا سردي ولكن أكثر الناس لا يعلمون أو مقر دير دخل كنا نبويجي خاكلا بمشركان وداموي ويكتب برشتاء پیغمبري نتدر رواني زماني خبر منغ لراكا كم شيء بقرانيجي كم بارزانيجي دا غيب وخبر منغ تبعينكا داوكا داوكا قل تورتوايا لا أملك لنفسي زي اختيار نغرم دخ بلزان دا پارا نفعا ولا ضرا دا فايدية و ندا زرر إلا ما إن شاء الله مگر آغا جي الله يواري وز گور دا خكار واضح دليل لي دا غبريليان و قبر پرستو صوفيان دا پارا دا جي پیغمبر ترا مدد شوي زما دي کتون کو تا وريدون کو تا دا درخواست چي دا سورت سورت عراف دي يو سل اتاتي نمبر ات تزان سر نوٹ کی خوازيها الله پیغمبر تو یا پیغمبر دی خلق تو وجه گر زما پلاس کی زما د خپل ځان د پاره سنشتي د خپل ځان د پاره ولو كنت اعلم الغيب او کچت زپوی دی په غیب باندې لستكثرت من الخير خام خادر به حاصل کړه و ما د فائدونه د ځان د پاره می فائدې ډیر کړه وګنه وما مسني السوء او نبه ویر رسیدلې ما ته استکلیف ان انا الا نذير وبشير نیم ز مگر ير ور کون کې او زیر ور کون کې ما لقوم يؤمنون د پاره د قوم چې یری د پاره د قوم چې ایمان وروړي وسل سبحانه وتعالى دی خبری تی اشاره کی چیزا آقا طاقتور ذاتی من چی دا مخلوقات ما پیدا کرده دا انسان ما دیو آدم علیہ السلام نے پیدا کرده بیا اللہ دا مشرک آقا ناشکری بیانی او دا آقا کردار بیانی چه هر سوال ورکی اللہ دے کیسه هو الذی خلقکم من نفس واحده اللہ غزات تی چی پیدا کرده یہ تاسو دیو نفسنا وجعل منها زوجها او گرزولی دی داغین او گرزولی دی داغین بی بی داغا آدم علیہ السلام بیتی بی بی حوا پیدا کرد لیسکون ایلیها دی دا پار چی آرامو کیا غیتا گورا خز دی دا پاری خز خاون دی دا پاری چی دیو بل سر دا آرامو دا سکون و دا مین محبت جون تیر کی او سالا دیو مشرک حال بیانی گور دا مشرک دی حال تا او بے سوچک انن سبا حالاتو کی فلما تغشاها نو هر کلی چی پتکڑاغا
پټه کړه هغه څنګه د کینای د دې چکلې سره کورواله وکړو دی مشرک چکلې خپل خیر سره کورواله وکړو حملت حملا خفيفا نو حمل واغستو په حمل سپک سره ماشومې په خېټې شو هغه اولنی ورځې د سپک حملې فمرت به نو تله راتله د هغې سره فلما اثقلت نو هر کله چې درنه شوه هغه حمل غټ شو او د پیدایش ورځې هغه نږدې شوې دعا والله ربهما دعا وکړه دواړو د الله نه ربهما چې رب د دوی دی لئن آتیتنا صالحا کرا کتا موږ ته روغ رمټ بچې لنکونن من الشاکرین خامخا شو به موږ د شکر کوونکو نه ګوره دای دای پر یادونو څومره ظالمان دي فلما آتاهما صالحا نو هر کله چې ورکو دوی ته الله روغ رمټ بچې جعل له شرکاء فيما آتاهما نو ګرځول دوانو الله لره شریکان باغ بچی کی چې ورکړی دی دوی ته نه نه وي دا خو دې کې چې دی پلانی بابا پکې دا کړی او دا د پلانی بابا د برکت او د پلانی در او د پلانی دربار د برکت الله وی ظالمانو د اوسې پورې م چغې والې د اوسې پورې م چغې والې چې نیکمله بچی راکه او اوس یې دی نه شریکان پکې ما سره جوړوي فتعالى الله عما يشركون نوچت الله داغين چدي ورسره شريكان جوړي اي يشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون اي دوی شریکي هغه چاله را چې نشي پیدا کوله هیڅ شی او دوی پیدا کړی شي وي دي نو د شو کې د الله سره شریکان کړو مخلوق راغستو چې هغه خپل پیدا کړی شي دي هغه د الله سره شریک ولا يستطيعون لهم نصرا او طاقتنا لري دوی لره د مرستي کولو ولا انفسهم ينصرون او ند زانون خپل سره مرسته کولای شي وان تدعوهم الى الهدى او كرهو بليتا سدوي لرا لار خودنيتا لا يتبعوكم نتابدارين كيستاسو ديك يوم انا دادك مشركان خپلو بوتان ومعبودان تده هداية اواز وركي كان ناغوی دوی تابیداری نیشی کولی سواؤن علیکم برابر د بتاسو ادعوتموهم ام انتم صامتون کرابلی دوی لرا یا چوپیئی او رخواسی مغوینا ان الذین تدعون من دون الله یقیننا آغا کسان چرا بلی تاسو پا حاجتونو کی سوا دا لانا عباد امثالکم دا بندگان دستاسو پشان فدعوهم بسرو بليدوي فليستجيبوا لكم نقبل ذكري بلن استاسو ان كنتم صادقين كيتا سرشتني كولاو تشيلي دي مشركانو تا رو بليزا استاسو دا خبر دي قبولك عليهم ارجل يمشون بها ايدو الى رخبيشتي تي مزلو كي باغي ام لهم ايدي يبطشون بها يادو الى سنشتي تيراني ولو كي باغي سرا ام لهم اعین یبصرون بها یا د دوی سترګې شتي چې لیدلو کې په هغې سره ام لهم اذان یسمعون بها یا د دوی غوږونه شتي چې اورېدلو کې په هغې سره نشتي چې دا هېڅ نشتي نو به ته څه ته ولاړ یې اسې بوت ته ولاړ یې د خاورو ډیری ته ولاړ یې قل ادعوا شركاءكم اواروا بل شركان استاسو ثم كيدون فلا تنظرون بأجل جور كيماتا ومهلت مراكوي ماتا رشي مقابله كيما سرزا او مهلت مراكوي وسألوي چيزا اي پیغمبر دوی تووا دا زيتي لدومر كولاو چيلنجون در كومو نيري گم تاسو لكرا دا غيه وجل وجل سدا ان ولي الله الذي نزل الكتاب یقینا دوز ما الله دی اغه ذات چې نازل کړی د کتاب او هو يتولى الصالحين او هغه دوستی کوي د نیکانو سره والذین تدعون من دونی او هغه کسان چې رابلی تاسو سیوا د الله نه لا یستطیعون نصرکم هغوی طاقت نه لري د مرسته کولو ستاسو ولا انفسهم ینصرون او نه د خپلو ځانونو سره مرسته کولی شي وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا أو كرو بل تاسدوا إلى را لارخودني تانو ناوري دوي يعني كتاسو دوي سمي لاري وصفايدي ترا غوالي نو دوي ستاسو خبر نشي أوري دي أو چي ستاسو أغا نشي أوري دي أو تاسو فايدي ترا غوالي مدد خوبه لري خبر
وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون أو إني بتدوي تقوري بتات أو حال دات دوينيني أو اسكي إسرائيل زمانك معبودان استرقي دي لك دي مشركانو جدي بوتانو كي جولي كلي كغد غد استرقي ولا جولي كلي هلا ويدا اسي استرقي دي وره تا تباسي دي زكاري جدي تا تقوري خو غوري لدي نشي وصلى الله سبحانه وتعالى دي سورة بدي آخرة كي دي دعوت طريقة بياني چي داعي لدا دا كارون لازم دي خذ العفو وأمر بالعرف پا ما فی باندی عمل کوا اونی سما فی دی ترجمه دا اونی سما فی دکا مطلب دی چی پا ما فی باندی عمل کوا خوذی العفو و امور بالعرف اونی سما فی و حکم کوا پنی کیسرا و اعرض عن الجاهلین و مخوال و دا جاهلانونا و اما ینزغنک من الشیطان او كورسي تاتا دا شيطان نزغ سوسوسا فاستعذ بالله نبنا يغوال بالا سرا إنه سميع عليم يقين نغوري دون كي بو هدي شيطان بقسم قسم وسوسي تاتا راجي تاب غوسا كي بتاكي وبدا خلاقي راولي خطبا دا غب خبرو بسي نجي بنا بوني سي بالا بوري إن الذين اتقوا يقين نغكسان جيري قدالانا إذا مسهم طائف من الشيطان كالتي ورس ياغوي تسوس وسد شيطان تذكرون يادكي الله لرا قول دانا نيكان خلقو طريقة دا الله را يادكي دغا تيمكي فإذا هم مبصرون ندغا وخدو لدنكي وإخوانهم يمدونهم في الغي أو رونا ددي شيطانانو زياتي دوي لرا في الغي بسر كشيكي ثم لا يقصرون بيا كمين كيدوي او رونه د دوی شیطانان زیاتی د خپل رونه په دې سرکشی کې وېس کمه بګینه کوي و اذا لم تاتيهم بآیه او کله چې رانه وړي ته دوی ته یو نخه کله چې د مشرکانو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مطالبې د نخو کولی کنه او پیغمبر به هغه مطالبه پوره نه کړه قالو دوی به وي لولا اجتبیتها ولی د ځان نه جوړی دا نخه قلت ورتوايا أبو بيد زاني راه ولكن الله يتوتوايا إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي يقينا زتا بداركم داغ وحي تشيكيكي مات درب زمانا زغو يتابي دار بندي مدالا دزان نزل سنيشم كوالي هذا بصائر من ربكم دا قران دليلون دا عقل دي دا ترف درب ستاسنا وهدنا وهدايته ورحمة لقوم يؤمنون ورحمته دا بار دا قوم جي ايمان رولي مشركانو بدا خبر كولا ويشي كلا قرآن ولكي كي بدي كي شور كوي رابش ان شاء الله بدي اخيراني سورتونو كي دوي دا ويلو وي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه دا قرآن ما وري بدي كي شور كوي الله ويندي سيبنا كوي وإذا قرئ القرآن أو كرجل وستليكي كي قرآن فاستمعوا له نغكي دي أغيتا وأنصتوا وشب شيء لعلكم ترحمون دي دا بارجي بتاسو رحمو كليشي قول القرآن وحديث كي بتكراو نرى ولو وز حديثون كي داري چي سورة فاتحة وپا إمام بسيوه أو دلتا الله ويغلشي يوخو دا آيات دلتا دا سورة فاتحي ببارك نه منزه ده پار دانه ده داغو ده مشرکانو ده خبر ده رد ببارك نازل شوه دوه ما ده آیت پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی نازل شوه ده واغب خبوی ندق پیغمبر ویلی ده وی سورة فاتحي نه بغیر موز نکی نوس منگه ده حدیث روالو غزاری کو دیوال پی وولو یا ده آیت غزار کو نامنگو دوانا جمع کو آغا دیسی چی سورة فاتحي نه بغیر موز نکی ده ده پیغمبر فیصله ده هر چی سوره فاتحین علا وکم تلاوت ته پای که بته تلاوت نکه ده امام قرد تو بیت وگی گده وذکر ربک فی نفسک و یاد و رب خفل پا نفس خفل کی تضرعا و خیفا پا جزی و پیر سرا و دون الجهر من القول و دون الجهر من القول او خکت ده زور وینانا چی دیر پا زور نی بالغدو والآصال فسباو بيقاكي ولا تكن من الغافلين ومكي قد غافلاننا إن الذين عند ربك كيننا كسان جستاد رب سردي ملائكة لا يدي لا يستكبرون عن عبادتي زالوين نغني دا بندقي دا اللانا ويسبحون وباكي بياني دا غدا پارا وله يسجدون وغت سجدي لغي
داسې اوچت مخلوق همیشه د الله په عبادت کې مصروف همیشه او بیا د قیامت پورز به دوی الله ته وایي چې الله ما عبدناک حق عبادتک مونږ دیسې بندگی ونه کړه یا الله لکه څنګه چې په کار وه دیسې بندگی مونږ ونه کړه نو مونږ کمزوری مخلوق ګوره دا سوچ کوو چې بس مونږ غټه د الله بندگی وکړه هیڅ بندگی مونږ نه ده کړې د الله دیسې مخلوق هم شته چې هغوی هر وخت د الله پاکي بیانوي او الله ته سجدې لګولي او الله ته په رکوع کې او بیا به هم دا وایي چې الله مونږ ستا دیسې بندگی ونه کړې لکه څنګه چې په کار وه د دې سره دا درس اختتام ته ورسېدو ان شاء الله په دویم نشست کې به د سورة الانفال نه شروع کوو الله سبحانه وتعالى دې مونږ پوه کړي په قرآن باندې هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.